ان شاء الله نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته د مدارسو په حقله د وفاق المدارس العربیه د هغوی امتحان چې کوم دی هغه نن ختم شو. الحمدلله ډیر په ښه کردار سره او ډیر په ښه کارکردګۍ سره هغوی خپل امتحان چې کوم دی هغه سرته ورسو. د طلبا او دغه شانتې د طلبا او طالباتو امتحانات هغه ختم کړلی شو چې الحمدلله د وفاق المدارس چې دا د ټولې دنیا په سطحه باندې د مدارسو یو ډیر غټ بورډ دی چې د ټولو نه لوی دی. الحمدلله په دې کې په زرګاو په لکاو طلبا او دغه شان طالبات الکان او جنکۍ هغه زیر تعلیم وي او الحمدلله علم حاصلوي، د قرآن مجید د هغې تعلیم حاصلوي. په ننني کال کې په 2024 کې تقریبا 5,94,784 طلبا او طالباتو هغوی چې کوم دی امتحان کې حصه اخیستلې ده. 5,94,784 چې دا الکان هم دي جنکۍ هم دي. د دې طلباء کرامو امتحان هغه الحمدلله نن په 5 فروری باندې هغه اختتام ته ورسېدو. د دې لپاره تقریبا 3207 مراکز چې کوم دی هغه منتخب کړلی شوي وو او مقرر کړلی شوي وو. 3207 مراکزو کې دغه 5,94,784 طلبا او طالباتو امتحان چې کوم دی هغه ورکو. د دې لپاره تقریبا 19,000 نگرانان مقرر کړلی شوي وو چې د هغوی په نگرانۍ کې د هغوی د انډر لاندې د هغوی په مشرۍ کې دغه 5,94,784 طلبا او طالباتو امتحان چې کوم دی هغه سرته ورسو. د وفاق المدارس العربیه دا یو داسې بورډ دی چې د هغې د نظم و ضبط د هغې به سوی د دې اندازه تاسو د دې نه ولګوئ چې په بل کال یو پرچه چې کوم دی هغه اوټ شوه د شپې او د په یوه شپه کې دننه سهار په 8 بجې باندې پرچه شروع کیږي او د شپې چې کوم دی نو پیپر یو اوټ شو او د هغې شپې کې دننه ټول چې کوم دی نو د وفاق المدارس العربیه څومره عمله د هغوی چې کوم دی په یوه شپه کې پیپر تیار کو او په یوه شپه کې د پاکستان ګوټ ته هغه پیپر ورسېدو او سحر چې طلبا طالبات چې کوم دی په خپل حال کې حاضر شول هغوی پیپر چې کوم دی هغوی ته په یوه شپه کې چینج شوی و. په یوه شپه کې دا د وفاق المدارس العربیه د هغې یو ډیره لویه کارنامه وه چې ډېر خلکو او ډېرو سرمایهدارو او ډېرو د دنیادارو خلکو د هغې ډېر لوی صفت کړی و. په سوشل میډیا باندې به تاسو کتلي وي. که چېرته موږ تاسو وګورو نو د سکولونو کالجونو حالت څرنګه وي. که چېرته د دغې سکولونو کالجونو دا ډیوټي یو کال زم د مدارسو د علما کرامو ته ورکړي نو تاسو به د دې کردار ووینئ، د دوی هغه حال به تاسو بیا ووینئ چې څرنګه د دوی حالت نه بدلیږي. د ټولو نه اول خو به زه دا خبره په دې کې وکړم چې د سکول چې څومره عمله ده هغې کې خو یو د ټولو نه غټ څیز دا دی چې ادب په مدارسو کې دا دومره نظم و ضبط سره امتحان ولې اخیستلی کیږي؟ د دې وجه سره مین وجه دا ده چې طلباء کرامو ته ادب ښودلی شوی دی. د دغې پوهې او د دغې عقل او د دغې شعور او د دغې ادب په دایره کې دننه هغوی خپل پیپر چې کوم دی هغه حل کوي. که موږ تاسو یو طرف ته د سکولونو کالجونو دغه شان د یونیورسټۍ د هغې امتحاناتو ته وګورو نو بیا په هغې کې خو د ټولو نه زیات کمی دا وي چې په هغې کې د ادب ډېر زیات کمی وي. په طلبا طالباتو کې ادب بانتهایی کم وي ځکه چې هغوی د خپل استاد ادب څه کوي، هغوی د خپل پرچې د هغې خپل مضمون ادب نه کوي. چې د کوم څیز پیپر دی تاسو به کتلي وي د اسلامیات پیپر وي چا په بړو باندې منډلي وي څوک پې له پاسه ناست وي په خپله باندې مې په دې خپلو سترګو لیدلي چې استاد یو نګران هغه چې کوم دی د تعلیم نه او دغه شانتې د سټوډنټ نه هغه نقل واخلي د اسلامیات پیپر او هغه چې کوم دی ټول د قرآن مجید آیاتونه سبقونه هغې راوړو ډسپلین ته یې ګزار کو. نو ما ورته وي ما سر جي په دې کې خو د قرآن مجید آیاتونه دي او په دې کې خو چې کوم دی نو احادیث مبارکه دي نو هغه بیا لاړ او د شرم نه یې هغه راواخیستو او په میز باندې کېښودو. نو چې دا د استادانو او دغه شانتې د شاګردانو دا حالت وي نو خامخا به دا حالت وي. نو زه سلام پیش کوم د وفاق المدارس العربیه چې هغوی په څومره ښه طریقې سره په نظم و ضبط سره د وفاق المدارس العربیه هغې امتحان چې کوم دی هغه سرته ورسو. الله رب العالمین دې مزید دوی ته توفیق ورکړي چې داسې نور شاګردان داسې یو ډېر یو داسې مضبوط نظم و ضبط ورکړي لکه څرنګه چې دی د دې نه ښه شي او الله رب العالمین دې زموږ د سکولونو د کالجونو هم داسې نظم و ضبط او داسې حالت او داسې کردار والا بورډ جوړ کړي لکه څرنګه چې زموږ د وفاق المدارس العربیه دی. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.